بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو، الله پاک دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست او د صحت جامې مو په تن کې وي. راځو خپله د اډوانس سافټویر انجینرینګ و دې لیکچر ته. په دې لیکچر کې موږ او تاسو خپله د سافټویر پر مینټیننس باندې بحث کوو. په تېرو سیمسټرو کې د سافټویر انجینرینګ چې اول سر کې تاسو شروع کړلی، ستاسې یا زموږ او ستاسې ټولو هدف چې و پر دې باندې و چې څنګه کولی سم زه د یو سافټویر یو ښه ډیزاین سرته ورسره ورسوم، یا زه څنګه کولی سم یو ښه سافټویر جوړ کړم. په هغه کې تاسې پر مختلفو ماډلو باندې بحث ورسره کړی و چې پلان ډرایون و، خپله ایجایل ډیولپمنټ، واټرفال ماډلونه و، ایکسټریم پروګرامینګ و، سکرم ماډلونه و. دا ټوله د دې دپاره تاسې استفاده کولی چې تاسې څنګه کولی شئ چې یو ښه سافټویر په جوړ کړئ. اوس موږ او تاسې خپله یو سافټویر په لاس کې لرو یا جوړ یې لرو، یا داسې یو حالتو سره مخامخ کېږو چې په دا سافټویر چې جوړ په جریان کې موږ یو داسې مشکل سره مخامخ سو. هغه څنګه کولی شو چې هینډل یې کړو، چې دې ته موږ او تاسې خپله د سافټویر مینټیننس برخه چې ورته وایو. راځو په مینټیننس کې تر ټولو مینټیننس چې دی په اصل کې یو ډېره براډ موضوع ده، یو ډېره پراخه موضوع ده. په دې کې موږ او تاسې خپله د ریورس انجینرینګ کانسیپټ ورسره پېژنو چې خپله دا ریورس انجینرینګ دی څه شي او څنګه کولی شو چې دا سرته ورسوو، د کوم مشکلات په خاطر باندې دا کانسیپټونه منځته راغلي دي، پر دې باندې بحث ورسره کوو. راځو د دې لیکچر په شروع کې به موږ او تاسې خپله د ریورس انجینرینګ کانسیپټونه به ورسره وپېژنو چې خپله ریورس انجینرینګ دی څه شي، ولې ضرورت ورته لرو ریورس انجینرینګ ته، پر دې باندې به بحث ورسره وکړو. سکوپ او ټاسکونه چې دي خپله د ریورس انجینرینګ ده، پر دې باندې به بحث ورسره وکړو. او وروسته به خپله د دې دپاره چې موږ او تاسې یو ریورس انجینرینګ د سافټویر په مینټیننس کې سرته ورسوو، مختلف اپروچونه ورته شته، پر هغه باندې بحث ورسره کوو. او بل تر ټولو مهم موضوع چې د خپله د ریورس انجینرینګ ټولونو پېژنو. دا ټولونه زموږ ستاسې دپاره کارونه ډېر اسانه کړي دي. راځو پېژنو یې چې په څه شکل باندې. د هر څه د مخه خپله ریورس انجینرینګ پېژنو. ریورس انجینرینګ چې دی چې شي، لکه موږ او تاسې چې خپله وګورو په سافټویر په اول سافټویر کې پر دې باندې بحث کړی و، کله چې تاسې د ریکوایرمنټو څخه یا د غوښتنو څخه تاسې یو سافټویر په وجود راوړئ، دې ته موږ او تاسې فارورډ انجینرینګ ویلي. خو د هغه څخه چې بیرته تاسې یو سافټویر په لاس کې ولرئ، د هغه څه څنګه کولی شئ چې خپله سورس کوډ په لاس راوړئ، دې ته موږ او تاسې ریورس انجینرینګ وایو. دا په کومو حالتو کې زموږ تاسې په درس خوړل کېږي. راځو یو کیس مد نظر نیسو. په دې کیس کې تاسې یو پروجیکټ لري چې هغه پروجیکټ ډیولپوئ په کوم پروګرامینګ لنګویج کې، په جاوا کې. نو د هغه پروجیکټ تاسې څو ماډیوله جوړ کړي دي، څو ماډیوله، او هغه هم صحیح کار تاسې ته سرته رسوي. لیکن داسې د کمپیوټر د یو هارډویر مشکل په خاطر باندې تاسې راولاړ سئ، خپل هغه EXE فایل یې په یو بل کمپیوټر کې لري چې تاسې مخکې څخه انسټال کړي دي، لیکن ستاسې څخه سورس کوډونو شیان ټوله ورک سي. اوس نو د دا رقم حالاتو سره چې مخامخ سو، آیا بیرته به موږ راولاړېږو د سره څخه یا د صفر څخه به د جاوا دا پروجیکټ شروع کوو؟ دا خو خپله یو منطقي یو څه نه دی، ځکه چې ستا څخه یو وخت نیول دی، په میاشتو باندې ته ورته ناست. د کوچني پروژې دپاره دا مشکل نه لري، اسانه دی، بیرته به د سره ډیولپ سي. که چیرې دا پروژه غټ یې، بیا دا خپله په اسانه باندې به ډیولپ سي. تا یو پر هغه پروژې باندې مو خپله یو 3-4 میاشتې یا حتی تر کال 2 کالو پورې مو کار وکړ دی پر هغه پروژې باندې، کوډونه مو ټوله ولاړه ورسره، بیرته به ته د سره څخه دا 2 کاله اباس ولاړه. یا د داسې مشکلاتو دپاره خپله سافټویر انجینرینګ چې دی کانسیپټونه چې منځته راوړي دي د ریورس انجینرینګ دی، چې دا موږ او تاسې ورسره پېژنو چې خپله دا ریورس انجینرینګ چې شي دی ورسره، پر دې باندې بحث ورسره لرو او څنګه کولی شو چې دا خپله هینډل کړو. نو د دې پرابلمو د دې رقم کیسو سره چې هر وخت مخامخ کېږو، موږ او تاسې خپله ریورس انجینرینګ استفاده کوو. خو یوه شي ته مو ډېر فکر، ریورس انجینرینګ په 2 شکله باندې موږ او تاسې استفاده کولی سو، یو خپله پر مثبت طریقه باندې، بل خپله پر منفي طریقه باندې. مثبت طریقه باندې په دې اساس باندې موږ او تاسې استفاده کوو که داسې یو سیناریو یا یو کیس سره مخامخ سو. لیکن منفي طرف باندې په دې اساس باندې استفاده کېږي، یو وخت یو سافټویر جوړ شوی دی، کمرشل سافټویر دی، لیکن تاسې د دې ریورس انجینرینګ په نالج باندې هغه څه کوئ، فری استفاده کوئ. دا خپل یو غیر قانوني کار دی یا ایلیګل کار دی چې دا تاسې سرته ورسره رسولی شئ. خو دا کانسیپټونه چې دي موږ د ایجوکیشنل پرپوز دپاره وایو چې څنګه کولی شو چې د داسې یو کیسو سره مخامخ سو چې دا په حل کو. د دې دپاره یې نه وایو چې موږ او تاسې منفي حسابونه څنګه چې کړو یا خپله هغه په حل کو. په دې باندې راځو خپله دې در مخه چې موږ او تاسې خپله ریورس انجینرینګ ته راسو، د سافټویر یو واټرفال ماډل مد نظر نیسو. په دې ماډل کې که چیرې موږ او تاسې ورته وګورو،
هر وخت چې به موږ غوښتله چې یو ریکوایرمنټونه مو ټوله په اډوانس شکل باندې یعنی مخکې د مخکې څخه په ټولو شیانو باندې موږ خبر واوسو، بیا نه غواړو په هغه کې تغییر راولو. موږ او تاسې د اول سافټویر کې یو ماډل ویلی و چې د واټرفال ماډل په نامه سره و، هغه به مو استفاده کوئ د داسې سیناریو دپاره چې دا د هرې پروژې دپاره موږ مختلف ماډلونه استفاده کولی سو. خو که داسې یو پروژه یي چې هغه خپله ریکوایرمنټونه یې ټوله په اډوانس شکل باندې یعنی بیا په هغه کې تغییر نه راځي په مابینځ کې، نو موږ او تاسې خپله کوښښ کوو د واټرفال ماډل څخه استفاده وکړو. په واټرفال ماډل کې د دې سایکل په څه شکل باندې جوړ و. که ورته وګورو په راس کې خپله ریکوایرمنټ انالایزس دی چې په دې کې موږ او تاسې خپله راځو د یو سافټویر ریکوایرمنټونه ټوله راټولوو، لیستوو یې چې دا سافټویر زه جوړوم د صفر څخه باید لوګین فارم ولري، یوزر نیم پاسورډ ولري، هغه څخه باید کومه صفحه راته خلاص شي. دا ټوله چې تاسو په سافټویر کې کم فنکشنالیټیانې لري هغه ټوله چې در سره لیست کړي دې ته موږ او تاسې کمپاز ویلي، د ریکوایرمنټ انالایسیس پایس مو ورته ویلي چې په دې کې مو پر دې باندې بحث ورسره کړی و چې باید تاسې کوښښ وکړئ چې هغه ریکوایرمنټونه چې د سیسټم دپاره مهم وي چې په هغه کې موږ او تاسې خپله یو فنکشنل ریکوایرمنټونه لرو، بل نن فنکشنل دي. فنکشنل ریکوایرمنټونه هغه دي چې باید د سیسټم دپاره مطلق یعنی منډیټري هغه ریکوایرمنټونه، دا خو به خامخا د انالایزس یا د ریکوایرمنټ انالایزس په مرحله کې به مد نظر نیسو. بل چې دی خپله د بل ریکوایرمنټونه چې موږ او تاسې ورسره لرو هغه د چې ریکوایرمنټونه دي د نن فنکشنل دي. نن فنکشنل چې دي هغه ستا په تاسې پورې اړه لري، تاسې لازمه بولئ چې آیا دا په دا سیسټم کې وي او که نه چې دا خپله یو آپشنل دي، په تاسې پورې اړه لري، ضرورت نشته چې مطلق به دا ریکوایرمنټونه یې پشکې. نو په دې ماډل په راس کې موږ او تاسې خپله د ریکوایرمنټ انالایزس پاس ورسره درلودی چې په دې کې به مو ټوله ریکوایرمنټونه د یو سافټویر د جوړولو دپاره چې باید کم کم فنکشنالیټیان دا سافټویر ولري دا مو ټوله دلته لیستولې د ځان سره او تحلیلولې مو. وروسته راتلو د دې ریکوایرمنټو څخه مو ډیزاین په وجود راوړلې چې دې پاس ته یې موږ چې ویلي د ډیزاین پاس مو ورته ویلي چې د ډیزاین په بخش کې موږ او تاسې خپله لوجیکل ډیزاینونه د یو سیسټم دا منځ ته ورسره راوړل او پر څنګ باندې مو فزیکل ډیزاینونه وروسته ورسره امپلیمنټول تر څو پورې چې لوجیکل په وجود نه راغلی فزیکل نه امپلیمنټو. نو لوجیکل به معموله پلا په وجود راوړله لکه ای آر ډیاګرام، یو ام ایل کې موږ او تاسې ډیاګرامونه لرو، کلاس ډیاګرام، سیکوینس ډیاګرام، دا ټوله ډیاګرامونه یا سټیټ ډیاګرام دا ټوله د ډیزاین په بخش کې ورسره راځي چې په دې ماډل کې موږ او تاسې بحث پر دې باندې ډېر کړی وو. بل چې دی کوم چې ډیزاین موږ او تاسې نور په لاس کې ولرو د دې څخه وروسته یو بل پاس و چې هغه پاس د امپلیمنټیشن پاس په نامه سره و. دا امپلیمنټیشن پاس کې به مو کم کار سرته رسولی، په دې کې ډیزاین جوړ دی، دا ډیزاین به مو ټول راخستی امپلیمنټوي مو. نو ټول امپلیمنټیشن دلته کوډ په جاوا یا هر ژبه چې موږ او تاسې په هغه کې پروفیشنل وای په هغه ژبه کې به مو دا ټوله چیش کولی امپلیمنټوي مو. د دې امپلیمنټیشن څخه به وروسته موږ او تاسې خپله راتلو یو تر ټولو مهمترینه مسله چې د ټیسټینګ او مینټیننس ده. مینټیننس باندې اوس موږ او تاسې بحث کوو، ټیسټینګ د دې لیکچر څخه وروسته پر دې باندې بحث ورسره کوو چې څنګه کولی شو چې خپله یو سافټویر ټیسټ کړو. نو دا ریورس انجینرینګ په دې خاطر نو دلته یو څه د یعنی مینټیننس برخه مو تر ټیسټینګ مخکې کړله، هغه پر دې اساس باندې و چې پلا فقط د دې کانسپټو سره اشنایي پیدا کړو چې دا کانسپټونه موږ د کورس پالیسي کې چې مو راچولي وو پر دې باندې مخ ته ورسره ولاړ شو. وروسته راځو ټیسټینګ باندې بحث ورسره کوو چې څنګه کولی شو یو سافټویر ټیسټینګ کړو. نو په نن لیکچر چې دی ټوله چې جوړ دی هغه خپله پر مینټیننس باندې دی. اصل کې راځو دا خپله واټرفال ماډل چې دی د چیش دپاره موږ او تاسې استفاده کوئ چې څنګه کولی شو یو سافټویر په وجود راوو. نو چې سافټویر تاسې د ریکوایرمنټو څخه تر امپلیمنټیشنه پورې ټوله په لاس راوړلې دې ته موږ او تاسې چې انجینرینګ وایو، فارورډ انجینرینګ وایو. لکه دلته چې موږ یو مثال ورکړی دی، ریکوایرمنټونه په لاس کې لرو، د ریکوایرمنټو څخه مو ډیزاین په لاس راوړل، ډیزاین څخه مو سورس کوډ یا هر لانګویج چې موږ او تاسې زده ده په هغه کې راولاړېږي، یو بیهیویر یو دا خپله لاس ته ورسره راوړو، یا موږ او تاسې وایو چې یو امپلیمنټیشن برخه یا یو سافټویر لاس ته راوړو دې تر دې فازو ته چې د ریکوایرمنټو څخه شروع شي خپله تر بیهیویره پورې ولاړ دې ته موږ او تاسې فارورډ انجینرینګ وایو. راځو ریورس انجینرینګ په څه شکل باندې دی. ریورس انجینرینګ د دې سرچپه دی، ته ریکوایرمنټونه په لاس کې نه لرې، ډیزاین په لاس کې نه لرې، سورس کوډونه په لاس کې نه لرې، ته دلته بیهیویر په لاس کې ورسره لرې، یعنی ته د بیهیویر څخه راولاړېږې څه کوې
د سورس کوډ په لاس راوړي، سورس کوډ څخه ته کولی شي ډیزاین په لاس راوړي، د ډیزاین څخه کولی شي ریکوایرمنټ په لاس راوړي. خو دا ریورس انجینرینګ چې تاسې هر وخت سرته رسوي ستاسې څخه صحیح نالج د اپریټینګ سیسټم دا هم در څخه غواړي چې دا رقم نه دی چې دا ریورس انجینرینګ په سافټویر کې موږ په یوه ژبه کې ورسره لرو، یا دا باید د هر شي دپاره چې سرته ورسره رسوو دا خپله ستاسې څخه نالج غواړي، د اسمبلي لانګویج ښه قوي نالج در څخه غواړي چې تاسې په د اسمبلي لانګویج سره ښه صحیح بلد واوسئ. نو خپله ریورس انجینرینګ چې دی د فارورډ انجینرینګ خپله چې دی یو سرچپه دی. فارورډ انجینرینګ کې موږ او تاسې اپلیکیشن یا سافټویر په وجود راوړو، په ریورس انجینرینګ کې د سافټویر یا د ای ایکزي او د دې فایلو څخه تاسې څنګه کولی شئ چې خپله سورس کوډونه او ډیزاین او خپل ریکوایرمنټونه دا ټوله لاسته ورسره راوړئ. راځو خپله دا یو سیناریو موږ او تاسې په دلته لرو. په دې سیناریو کې مد نظر نیسو خپله یو اولډ سیسټم دی. یو وخت داسې مجبوره کېږي، یو وخت تاسې ولاړ سئ یو ارګنایزیشن ته هغه وایي زموږ دپاره ته یو سیسټم را جوړ کړه. موږ مخکې یو سیسټم درلودی چې اولډ سیسټم هغه ته دی وایي. دا یو سیسټم موږ مخکې درلودی چې هغه سیسټم په دې شکل باندې جوړ و چې هغه وخت یې زموږ دپاره صحیح کار سرته رسوي، لیکن اوس هغه موږ ته صحیح فنکشنالټي سرته نه رسوي. لیکن په اصل کې که چېرې تاسې وګورئ که تخنیکي او دا اشخاص هم ستاسې سره نه وي، نو تاسې به څنګه پوه سئ چې هغه څه رقم جوړ شوی دی، د دې ارګنایزیشن ډیزاین څه رقم شوی دی. په دې کې خو نو په اولډ سیسټم کې د دې ډیټا هم ده، ډیټا هم باید د لاسه ورنه دی، دې ته هم دی ګوري. نو د داسې کانسپټو دپاره تاسې کوښښ نه کوئ چې د صفر څخه یو سافټویر جوړ کړئ. تاسې کوښښ کوئ چې کوم سافټویر چې په لاس کې ولرئ د هغه څخه څنګه کولی شئ چې خپل یو نوی سیسټم د دوی د غوښتنو مطابق لاسته ورسره راوړئ. نو چې موږ او تاسې په دې کې کوم مسئلې ته اول پلا ځو، د ابستراکشن سیسټمونو ته راځو. ابستراکشن سیسټمونه څنګه دي؟ تاسې راولاړېږئ خپله د اولډ سیسټم یا زوړ سیسټم چې د ارګنایزیشن دی د هغه باندې ریورس انجینرینګ مرحله سرته رسوئ. یو ابستراکشن لیول تاسې ته په وجود راځي. په دې ابستراکشنو کې تاسې ته سورس کوډونه، ډیزاین، ریکوایرمنټونه ټوله شیان درته مشخصیږي. یعنې تاسې کولی شئ چې د اولډ سیسټم څخه دا ټوله مشخص کړئ چې په دې سیسټم کې تر اوسه پورې د دې ډیزاین څنګه شوی دی، څنګه د دې کوډ سرته رسېدلی دی. نو تاسې کولی شئ چې بیا د دې کومې نوې غوښتنې هغه په اسانۍ باندې په وجود یا هغه خپله په اسانۍ باندې یو سیسټم ته ور اضافه کړئ چې بېرته د فارورډ انجینرینګ هلته تاسې سرته په رسوئ. یعنې په دې معنی د ریورس انجینرینګ په واسطه باندې مو سورس کوډونه په وجود راوړئ، سورس کوډونه کې ایډیټ راولئ، بېرته چې کوئ نوی سیسټم په وجود راوړئ چې دې ته موږ او تاسې بېرته خپله د فارورډ انجینرینګ چې شي وایو یا فارورډ انجینرینګ ورته وایي چې دې ته خپله ری امپلیمنټیشن هم ویل کېږي. راځو په ریورس انجینرینګ چې دی خپله دلته تاسې ته مشخص کړی دی چې دا خپله دی چې شي پر دې باندې تاسې ته بحث کړی دی. په اصل کې خپله دا وایي هغه اکټیویټي ده کوم چې موږ او تاسې د یو پروډکټونه چې دی سره کم کار سرته رسوي، په دې کې کومې آیډیاوې امپلیمنټ شوي دي، کومې ټکنالوژي کې دا پروډکټ جوړ شوی دی، دا چې موږ او تاسې ټوله مطالعه کړو دې ته خپله ریورس انجینرینګ ورته وایي. او دوی چې دوی خپله کېدلی شي چې مختلف لیولونه ورسره ولرو چې پر دې باندې اوس بحث ورسره لرو چې دې ته ابستراکشن لیولونه ورته ویل کېږي. بل چې دوی دا په چیش پورې اړه لري د سافټویر په دا اس ډي ال سي کې موږ او تاسې پر ډیزاین او ریکوایرمنټو پر دې ټولو مو بحث کړی. اوس یوازې راځو خپله پر مینټیننس باندې. زموږ او ستاسې د سافټویر پر مینټیننس کې تر ټولو یو مهمترینه موضوع چې دا خپله د ریورس انجینرینګ ده چې دا ریورس انجینرینګ خپله په ده پورې تړلی دی. لکه څنګه چې خپله د سافټویر مینټیننس یوازې ریورس انجینرینګ نه دی، دا ریورس انجینرینګ یو پارټ دی. یعنې په مینټیننس کې موږ او تاسې مختلف نور شیان هم ورسره لرو. بل راځو د ریورس انجینرینګ دپاره ضرورت په کومو سچویشنو کې موږ او تاسې ته دی خپله ضرور سو چې باید دی زده کړو ورسره. هغه په داسې حالتو کې وخت تاسې خپله انفارمیشنونه مو د لاس ورکړي دي هغه ریکاور کوئ. د مثال په ډول زه وایم هم د جاوا یو پروګرام ما جوړ کړلی یا د جاوا اپلیکیشن مې جوړ کړي، د جاوا اپلیکیشن مې رن کړلی په دې کمپیوټر کې. هغه اپلیکیشن ما ته کار سرته رسوي، لیکن په اصل کې د اپلیکیشن چې زه غواړم ایډیټ پکې راولم سورس کوډونه یې ټول زما څخه ورک شوي دي. نو زه کولی شم چې خپله د کم ډي ایل ایلونه چې ډي ایل ایلونه په ډاټ نیټ کې ورته لري، په جاوا کې چې دي ډاټ جار فایلونه چې ورته ویل کېږي، جار فایلو سره څنګه کولی شم چې خپله سورس کوډونه په وجود راوړم یا د کلاس کوډو څخه چې په کلاس موږ تاسو د جاوا په امپلیمنټیشن کې په شروع کې مو پر دې باندې بحث ورسره کړی چې جاوا پروګرام څنګه کمپایل کېږي. نو په هغه کې موږ تاسو ویلي چې د خپل د کمپایلر په واسطه باندې بایټ کوډ راوړي، بایټ کوډ بیا د انټرپریټر په واسطه باندې ترجمه کېږي. نو دا
بایټ کوډونه هم تاسو کولی شئ چې په دې ځای کې که چیرې ستاسو سره یو کلاس فایلونه وي ډاټ کلاس فایلونه وي هغه هم کولی شئ چې هینډل کړئ. پر دې باندې بحث ورسره کوو. عموما کې خپله دا چې په وجود راغلی دی په مینټیننس کې د دې رول ډېر مهم دی ورسره که بل موږ او تاسې که چیرې وغواړو خپله د یو هارډویر د یو سافټویر ولرو هغه مختلفو هارډویرو ترمنځ مایګریټ یې کړو یعنې انتقال یې کړو د یوه هارډویر څخه بل هارډویر ته. په دې حالتو کې موږ او تاسې خپله د ریورس انجینرینګ استفاده کوو. خو دا بیا یو څه مغلقتیا په دې لري چې زموږ او ستاسې ډیټا باید زموږ څخه په ولاړه نه سي. دا باید هغه شخص سره انتقال کې کوم چې هغه یو ښه صحیح نالج په ریورس انجینرینګ کې ورسره ولري. بل چې دی موږ او تاسې څنګه کولی شئ چې سافټویر څخه په بار بار استفاده وکړو. یعنې یو سافټویر جوړ ولرو هغه څنګه کولی شو چې د سره څخه زه نسم که زه نه غواړم چې بیا هغه رقم سافټویر جوړ کړم یا زه د ریورس انجینرینګ په واسطه باندې پخوانی کوډ لاسته راوړم په هغه کې ایډیټ راولم نوي فیچرونه اضافه کوم نوي سافټویر مې په وجود راوړلی. دا خپله یو بل ضرورت دی د ریورس انجینرینګ دا چې موږ او تاسې په داسې سچویشنونو کې چې کوو استفاده کوو. راځو خپله د دې هغه فایدې او پر دې باندې بحث ورسره کوو. د سافټویر په مینټیننس کې د دې خپله د کاسټ یو موضوع ده. که چیرې تاسې د سافټویر مینټیننس سره ورسره رسوئ که چیرې ورته وګورو دلته په شروع کې موږ او تاسې خپله د فارورډ انجینرینګ او ریورس انجینرینګ سایکلونو دا ټوله مو وویله. فارورډ انجینرینګ چې دی د شروع څخه به ریکوایرمنټ راټولوي ډیزاین به وي امپلیمنټیشن به وي ټیسټینګ دا ټوله مرحلې وي. نو په دې کې هم ستاسې پیسې ډېرې ورسره مصرفېږي کاسټ یې دی ورسره. نو خپله ریورس انجینرینګ چې دی دغه کاسټونه چې دي د سافټویر په مینټیننس کې دوی تاسې ته چیش کوي درته بچتوي. بل کوالټي امپروومنټ دی. کوالټي امپروومنټ څخه هدف دا دی اوس که چیرې وګورو زوړ سیسټمونه چې دي عموم کې د ټیسټینګ د مرحلې او د دې ټولو څخه تېرېږي. نو دوی چې تېرېږي د ټیسټینګ د مرحلې څخه په دې ځای کې داسې هغه سافټویر باندې ډېر ټیسټونه اجرا شوي دي. نو دا خپله د هغه یو ښه صحیح کوالټي یو سافټویر دی. نو تاسې بېرته د سره څخه د صفر څخه نه راولاړېږي چې یو بل دانه جوړ کړي په هغه کې ښایي ځینې ډېرې نیمګړتیاوې خو هغه په مخکیني سافټویرو کې چې ډېر په ریل ډیټا کې استفاده شوي په هغه کې دا نیمګړتیاوې د منځه وړل شوي ورسره. بل په دې په لکه څنګه چې مخکې مې درته ویل سافټویر یوز دپاره خپله کمپیټیټیو اډوانټیجونه هم خپل ورسره لري. راځو خپله د ریورس انجینرینګ و ډیفیکلټیز پر دې باندې بحث ورسره کوو چې په ریورس انجینرینګ چې څونه کارونه موږ ته اسانه کړي دي په دغه شکل باندې دی چې دی یو څه ډیفیکلټیز هم ورسره لري. اوس پر دې باندې بحث ورسره کوو. راځو یو مثال مد نظر نیسو. زه نوټ پیډ راخلاصوم. په دې کې یو اپلیکیشن مد نظر نیسو. دا اپلیکیشن چې دی خپله په اصل کې چې جوړ دی په کومه ژبه کې جوړ دی ASP ډاټ نیټ کې جوړ دی. ASP ډاټ نیټ کې چې دا اپلیکیشن جوړ دی بل اپلیکیشن د مثال په ډول موږ تاسې لرو په جاوا کې جوړ دی. جاوا کې چې کوم اپلیکیشن جوړي چې هر وخت تاسې دا کمپایل کړي د هغه څخه ډاټ کلاس فایلونه په وجود درته راځي. خو کلاس لایبرریان یو دا چې تاسې کمپایل یې کړي تاسې ته یو فایل درکړي ډاټ جار په نامه سره. ډاټ جار فایل چې دی دا تاسې ته ایگزیکیوټیبل یو فایل دی. تاسې بیا د دې فایل څخه کولی شئ چې خپله سورس کوډونه په وجود راوړئ. خو ASP ډاټ دا چې د خپله سره کوم ژبه ده یو اوپن سورس ژبه ده. اوپن سورس ژبه ده چې دا خپله دې دپاره ریورس انجینرینګ چې دلته په داسې حالتو کې تاسې په جاوا کې اپلای کوئ یو څه اسانتیا ورسره لري. لیکن که چیرې راسو موږ او تاسې یو بل پروډکټ د مایکروسافټ پروډکټ دی دا چې دی د ASP ډاټ نیټ په نامه سره دی. دې پروډکټ ته که فکر وکړو دا چې هر وخت کمپایل کیږي دا پروډکټ په اصل کې د دې څخه چې جوړیږي فایلونه DLL فایلونه ځینې جوړیږي. دا DLL فایلونه چې ځینې جوړ شوله موږ او تاسې چې ریورس انجینرینګ بیا سر ته پشکې رسوو بیا د DLL فایلو څخه چې په وجود راوړو د DLL څخه خپله راولاړېږو سورس کوډونه په وجود راوړو. اوس یو شی شته که چیرې ورته وګورو ASP ډاټ نیټ چې دا خپله یو ویب بیسډ یو ژبه ده چې تاسې کولی شئ ویب اپلیکیشنونه په دې کې جوړ کړئ. نو که دا سیناریو سره موږ تاسې مخامخ شو ډیسکټاپ دپاره چې دې اسانه دي د DLL څخه تاسې کولی شئ د کمپایلرو د دې په کومک باندې چې شو کړئ سورس کوډونه په وجود راوړئ. لیکن که چیرې ویب بیسډ دی ویب بیسډ کې تاسې که ورته متوجه یاست هلته موږ او تاسې یوازې ASP دا دلته نه کاروو. د دې تر څنګ باندې په فرانټ اینډ کې موږ او تاسې چې کوو HTML دی CSS دی پر څنګ باندې جاوا سکرپټ دی دا مختلف فریم ورکونه موږ او تاسې استفاده کوو. نو تاسې د DLL څخه یوازې کولی شئ چې خپله د
سی شارپ کوډونه په وجود راوړئ، تاسې نسئ کولی چې د دې یوزر انټرفیسونه په وجود راوړئ. نو دا هم خپله د ریورس انجینرینګ چې دی خپله یو ډیفیکلټیز دی چې تاسې او بیا کولی سئ چې هغه په وجود راوړئ. د هغه دپاره به تاسې چې مخکې مې درته وویله د ریورس انجینرینګ تر ټولو ښه نالج تاسې څخه غواړي چې تاسې څنګه کولی سئ چې وکړئ خپله یو ښه نالج په هغه کې ولرئ. بیا تاسې کولی سئ هر رقم پرابلمونه چې کړئ په سولو یې کړئ ورسره. بل چې دی پر څنګ باندې خپله چې تاسې د سورس کوډو کې مو د په ابستراکشن لیول چې مو لاسته راوړي، ابستراکشن سیسټم چې مو لاسته راوړي، د کانکریټ او د ابستراکټ ترمنځ چې تاسې بیا خپله فرق ورکوئ، دا چې دی خپله یو د بل ترمنځ سره وصل دي ورسره په اصل کې. کانکریټ چې دی خپله د چې دی یو ابجکټ دی د ابستراکټ، نو چې د ده یو ابجکټ دی د دې ترمنځ چې تاسې خپله تفاوت راوړئ، دا هم ستاسې لپاره یو څه مشکل یعنې کوډینګ په اصل کې ډېر مشکل ځکه چې هغه د یو بل چا پر د کوډ پر سټایل باندې جوړ دی، ستاسې د کوډ پر سټایل باندې جوړ هم نه دی. نو ستاسې لپاره چې هر وخت ریورس انجینرینګ چې دونه کارونه درته اسانه کړي دي، په دغه شکل باندې یو څه ډیفیکلټیز هم ورسره لري. هغه یې دا ډیفیکلټیز دي. بل راځو موږ او تاسې د ریورس انجینرینګ پر سکوپ او پر ټاسکو باندې بحث ورسره کوو. ریورس انجینرینګ چې دی په اصل کې لکه څنګه چې ما مخکې تاسو ته وویله د پروګرام انډرسټینډینګ ستاسې لپاره تر ټولو ډېره مهمه مسله ده. یعنې تاسې هغه وخت چې غواړئ چې یو ریورس انجینرینګ سر ته ورسوئ پر یو اپلیکیشن پر دې باندې، تاسې به د هر څه تر مخه هغه سافټویر اوله پلا به مطالعه کوئ چې دا سافټویر خپله جوړ څه رقم دی، څه رقم فنکشنلیټیان اجرا کوي، په څه شکل باندې دی، کم ماډیولونه لري، دا ټوله به تاسې چې کوئ باید ورسره بلد اوسئ. یعنې چې دی څه رقم وظیفه سرته رسوي، په اصل کې خو ستاسې سره ډیزاین هېڅ شی نشته په لاس کې. نو تاسې به د دې تر مخه چې ریورس انجینرینګ چې باندې اپلای کړئ، دا سافټویر به پلا ټوله مطالعه کوئ. زه د مثال په ډول مثال درته وایم، زه وایم زه پر دې پاور پوینټ پروګرام باندې زه یو ریورس انجینرینګ چې کوم اپلای کوم غواړم، کوډ یې لاسته راوړم. د دې تر مخه چې تاسې هغه اوله پلا اپلای کړئ، یو پلا به د دې مطالعه وکړئ چې آیا چې دغه خپله د پاور پوینټ پروګرام په کوم پروګرامینګ لانګویج کې جوړ دی، اوله مسله دا تر ټولو مهمه ده. بله په دې کې کم فنکشنلیټیانې شته، سر تر پایه به نقطه په نقطه هر بټن به جلا جلا ګوري. د مثال په ډول زه ورته وګورم، په دې کې مینو وي شته ورسره، فایل منو د انزرټ په دې کې مختلفې فنکشنلیټیانې ورسره شته. دا بیا کوم کارونه تاسې ته اسانه کوي کله چې تاسې خپله ډیزاین او دا مو په وجود راوړله، لاس ته یې درکړله، نو بیا تاسې د پروګرام په جوړښت باندې بیا ښه صحیح مو سر ورسره خلاصېږي. نو په دې حالتو کې موږ او تاسې خپله یو پرابلم یا اپلیکیشن ډومین دی، بل چې دی پروګرام یا امپلیمنټیشن ډومین دی، ځکه چې دلته د دې ترمنځ یو مپینګ جوړ شته ورسره، یعنې د دې ترمنځ یو مپینګ سوی دی چې تاسې ته دا پرابلم چې ولري هغه یې تاسې ته چې کړي دي امپلیمنټ کړي. د مثال په ډول په پاور پوینټ پروګرام کې زه یو پرابلم لرم چې هغه باید زه یو نوې صفحه خلاصه کړم، د کنټرول ان په واسطه باندې زه کولی شم یو نوې صفحه چې کوم دلته خلاصه کړم، یا نوې پاور پوینټ پروګرام. دا چې زه غواړم یو نوې صفحه خلاص کړم، ما دپاره دا چې یو پرابلم خو د هغه دپاره چې په اپلیکیشن ډومین کې امپلیمنټیشن ورته سوی دی کنټرول ان، دا زما دپاره چې دا یو سولوشن سو ورسره. نو چې سولوشن سو یا پروګرام سو، د دې ترمنځ یو مپینګ هم شته ورسره، ځکه چې په ریکوایرمنټو کې تا ورته ویلي چې زه باید دغه څه په دې پروګرام کې ورسره ولرم. نو هر وخت چې تاسې ریورس انجینرینګ سره ورسره رسوئ، د پروګرام په ټوله سټرکچر او ټوله جوړښت باندې به تاسې بلد ورسره اوسئ. دا پروګرام جوړ په کوم ژبه کې دی، وشاته څه رقم ډیټابیس ورسره پروت، په دې ټولو چې بلدتیا ورسره ولرئ. ډیټابیس لا بیا هم که بلد نه یاست ورسره، ځکه چې کوډ مو لاسته راوړلی، هلته بیا تاسې د ډیټابیس کنیکشنونه ورسره مطالعه کوئ، ورسره ګورئ، هلته بیا تاسې خپله پوهېږئ چې دا کوم ډیټابیس دی، کوم ورژن یې دی، ټوله بیا تاسې هلته ورسره مطالعه کولی شئ. خو تر ټولو مهم مسله یې دغه ده چې تاسې دا اوله پله مشخص کړئ چې دا خپله په کوم لانګویج کې جوړه ده. اوس د جاوا دپاره موږ او تاسې چې ریورس انجینرینګ سره ته رسوو، مختلف جلا ټولونه دي. د ډاټ نیټ دپاره یې د مایکروسافټ د پروډکټو دپاره چې سر ته رسوو، د هغه دپاره بیا جلا ټولونه ورسره شته. او که چیرې نه ډاټ نیټ نه جاوا بیا دا رقم یو ژبه چې هغه موږ او تاسې ورسره بلد نه یو، نوې ژبه ځکه چې په نړۍ کې ډېرې ژبې شته ورسره، د هغه دپاره موږ او تاسې مجبور یو چې خپله د دې د اسمبلي لانګویج ته چې دوی خپله یا کوډونه ورته ترجمه کوي، هغه اسمبلرانو سره یې باید بلد اوسو، چې پر دې باندې اوس بحث ورسره لرو. نو خپله پر دې سکوپ او ټاسکونو باندې مو بحث ورسره وکړلی چې ممکن موږ او تاسې هر وخت غواړو یو سافټویر په دې باندې یو ریورس انجینرینګ سافټ ورسره ورسوو. تر ټولو مهم مسله دا ده چې خپله د هغه پر ډسکریپشنو د های لیول سیسټم باندې باید موږ او تاسې بلد ورسره واوسو چې دا خپله څه رقم جوړښت لري، څه رقم کار سرته رسوي، په څه شکل باندې، په دې باندې باید بلد ورسره واوسو.
نو اوس راځو خپله د ډسکوري اف ابستراکشن باندې بحث کوو چې موږ او تاسې ولې د یو غټ سیسټم هغه ابستراکشن چې دی چې موږ یې ډسکور کړو هغه په کومو هدفو باندې دپاره یې موږ او تاسې دی چې کوو ډسکور کوو. یو تر ټولو مهم هدف چې دی هغه خپله د مینټیننس پرپوز دی، بل چې دی ایوالویشن دی چې نوي شان یا کم مشکلات چې ولري هغه خپل ایوالویټ کړو، بیا خپله څه شي کړو اصلاح پکې راولو او بیرته کمپایل یې کړو یا د دویم پلا دپاره یې بیا کمپایل کړو چې هغه کمپایل پروسس ته ری انجینرینګ وایي چې په ری انجینرینګ کې موږ او تاسې د دې هدف دپاره دی خپله په وجود راوړو کوم چې موږ او تاسې نوي ماډلونه و زاړه سیسټم ته ور اضافه کوو. نو دا خپل هغه هدفونه دي کوم چې موږ او تاسې غواړو چې شي وکړو یو ابستراکشن د یو سیسټم دا په وجود راوړو. اوس راځو د دې در مخه چې خپله ابستراکشن یې په وجود راوړو د لیولونه ورسره پېژنو چې دا خپله په ابستراکشنونو کې کوم لیولونه شته. یو خپله د اپلیکیشن دی. اپلیکیشن لیول کې څه شي راځي؟ د اپلیکیشن مکمل کانسپټونه چې دي دا ټول په دې کې ورسره راځي. یعنې د مثال په ډول لکه موږ او تاسو چې وایو چې په دا اپلیکیشن کم وظیفه سرته ورسره رسي، بزنس رولونه یې دي، باید کم پالیسیانې په دې کې مد نظر نیول سوي. یعنې د مثال په ډول یو ارګنایزیشن لپاره د اپلیکیشن مد نظر نیول سوی دی، په هغه کې د ارګنایزیشن چې دی هر شخص چې دی ځان ته جلا رولونه ورسره لري، د هغه ارګنایزیشن رولونه دي، قوانین دي، هغه تاسو ټول ورسره امپلیمنټوي. دې ته خپله موږ او تاسې اپلیکیشن لیول اف ابستراکشن ورته وایو. بل چې دی فنکشن دی. فنکشن کې چې دی تر ټولو مهم مسله چې د خپله لوجیکل او فنکشنل سپیسیفیکیشنونه دي چې موږ او تاسو پر دې باندې بحث موږ سره وکړلی مخکې په واټرفال ماډل کې چې موږ او تاسې هر وخت یو سیسټم امپلیمنټوو دوه رقمه ریکوایرمنټونه زموږ تاسې لپاره مهم دي. یو فنکشنل ریکوایرمنټونه دي، بل نان فنکشنل ریکوایرمنټونه دي. فنکشنل ریکوایرمنټونه هغه ریکوایرمنټونه دي کوم چې مطلق باید په یو سیسټم کې موجود دي چې هغه به منډیټري په یو سیسټم کې، او نن فنکشنل هغه ریکوایرمنټونه دي چې تاسې د یو سیسټم د ښه والي په خاطر باندې خپل په خوښه باندې ور اضافه کوئ، دا نه چې باید مطلق کړي چې هغه ته موږ تاسې آپشنل ریکوایرمنټونه ورته وایو. بل مهم مسله چې د خپله د سټرکچر لیول دی د ابستراکشن و ده. په سټرکچر لیول کې چې شي راځي ډیټا ده، د دې سب سیسټمونه دي، سټرکچر دي، ماډیولونه دي، ارکیټیکچر دي، دا سره کم جوړ دي، د دې کنټرول فلو ده، دا سره کم کار سرته رسي، ډیټا سره کم تبادله کېږي د مختلفو سب سیسټمونو دپاره. وینې دا د هغو سیسټمونو دپاره چې هغه یو ای آر پي رقمه سیسټمونه یا یو غټ سیسټمونه وي، داسې نه وي چې یو ساده کوچني سیسټمونه موږ فرض کړو د مثال په ډول یو کالکولیټر د دې دپاره نو بیا چې د سټرکچر چې دی هغه ډېر یو ساده سټرکچر دی، سټرکچر لري خو په اصل کې دا رقم نه دی چې هغه په ځان کې سب سیسټمونه دا ټول شیان ورسره ولري. بله مهم مسله چې ده یو بل د ابستراکشن لیول چې دی هغه خپله د امپلیمنټیشن لیول موږ او تاسې ورته وایو چې په دې کې د سورس کوډونو ټول شیان چې دي ورسره راځي د ابستراکشن و ده. اوس نو زموږ او تاسې هدف چې شي دی ډسکوري اف ابستراکشن چې موږ بحث ورسره وکړلی هغه هم پر دغه اساس باندې چې په ابستراکشنونو کې کوم شیان موږ لرو دغه یو دانه جلا لاسته راوړو چې هر یو ته موږ لیول اف ابستراکشن ورته مشخص کړي دي. هر وخت چې تاسې یو امپلیمنټیشن په وجود راوړئ په دې معنا چې تاسې امپلیمنټیشن لیول اف ابستراکشن په وجود راوړئ دي، یعنې په لاس کې لري، خو سټرکچر مو په وجود تر اوسه پورې نه دی راوړی. یعنې د هغه څخه بیا تاسې راولاړېږئ خپله چې کوئ سټرکچر په وجود راوړئ، د هغه څخه فنکشنالیټیانې دي، بیا ریکوایرمنټونه یې. په امپلیمنټیشن کې ټول شیان شامل دي ځکه چې دغه امپلیمنټیشن چې دی د دې فازو څخه خپله په وجود راغلی دی. په دې اساس باندې راځو مختلف اپروچونه موږ او تاسې لرو. د ریورس انجینرینګ چې دی خپله د هغه دپاره یو تر ټولو مهم اپروچ دی کوم چې تاسې کولی شئ چې یو ابستراکشن چې شي کوي په وجود یې راوړي. یعنې د ابستراکشن ډسکوري چې موږ او تاسې وویله چې څنګه کولی شئ یو ابستراکشن په وجود راوړو، هغه باندې اوس بحث کوو چې په هغه کې یو خپله ریورس انجینرینګ دی چې په ریورس انجینرینګ کې خپله د ډیزاین ریکوري یو مهم مسله ده چې دا سیسټم سره کم جوړ دی، څنګه جوړښت لري، څنګه انفارمیشنونه په دې کې تبادله کېږي. پر دې باندې خپله چې شي کېږي دا ریورس انجینرینګ بحث ورسره کوي. ری ډاکومنټیشن څخه مو هدف چې دی چې د سیسټم مختلف اړخونه تاسې ته چې شي درته
مشخصي چې دا سیستم چې دی په دغه بخښنه دا کار سرته رسوي، دا خپله ریورس انجینرینګ یې تاسو ته په وجود راوړي. بل پر څنګ باندې موږ او تاسو یو بل فاز ورسره لرو، د ری انجینرینګ. دا ری انجینرینګ او ریورس انجینرینګ یو د بل ترمنځ یو څه فرق لري. فرق یې په څه کې دی؟ په ریورس انجینرینګ کې تاسې ډیزاین ریکاوري، ریډوکومنټیشن او دا شیان په وجود راوړي، یعنې تاسې یو جوړ سیسټم لري، د هغه څخه بیرته چیش کوي، خپله سورس کوډونه دا ټوله په وجود راوړي. لیکن ری انجینرینګ به څه دی؟ تاسې چې سورس کوډونه دا ټوله په وجود راوړله، په هغه کې ایډیټ راولي، چې ایډیټ مو راوستی، بیرته یې په خپله خوښه باندې چیش کوي، کمپایلوي، اپلیکیشن جوړوي. دې ته خپله ری انجینرینګ پروسیس ورته وایي، چې په دې په اول پاس کې موږ او تاسې په سیسټم باندې باید بلد ورسره واوسو. په دوم پاس کې فارورډ انجینرینګ په دې کې باید سرته ورسره ورسو، یعنې سیسټم څخه بلدتیا په څه معنا؟ ری انجینرینګ پروسیس هغه وخت په وجود راځي کوم چې تاسې ریورس انجینرینګ سرته ورسوئ، د هغه څخه تاسې وغواړئ بیرته یو نوی سیسټم په وجود راوړئ، د دې دپاره چې په هغه کې نوي ماډلونه یا نوي فنکشنلیټیانې مو اضافه کړي، نو په هغه وختو کې تاسې ری انجینرینګ چیش کوئ، سرته رسوئ، چې د اپلیکیشن د دویم پلا دپاره بیرته بیا چیش کوئ، رنوئ یا په دې معنا کمپایلوئ. صحیح دی؟ هدف یې دا شی دی. راځو دغه مختلف اپروچونه چې موږ او تاسې بحث ورسره وکړلی، چې مخکې مو پر دې باندې بحث ورسره وکړي چې د دې دپاره چې موږ او تاسې خپله ډسکاور یا ابسټرکشنونه سرته ورسره ورسوو، دا کانسپټونه زموږ دپاره ډېر مهم دي. اولډ سیسټم په لاس کې لرو، د اولډ سیسټم باندې ریورس انجینرینګ اپلای کوو، ابسټرکشن سیسټم لاسته راځي. په ابسټرکشن سیسټم باندې باید اوله پلا ځان ښه صیف وکړو، چې پوه مو کړلی مکمل ځان، وروسته نوي ماډلونه ور اضافه کوئ، د یوزر د خوښې مطابق تغیرات پکې راولئ، هغه چې مو پکې راوستله چې بیا یې کمپایلوئ، دې ته خپله ری امپلیمنټیشن یا فارورډ انجینرینګ وایي، چې دغه دوه پروسیسه چې دي په ری انجینرینګ کې شامل دي ورسره. او خپله د اولډ سیسټم څخه چې خپله نوې د اولډ څخه چې تاسې ابسټرکشن سیسټم په وجود راوړئ، دا خپله ریورس انجینرینګ په اپروچو کې شامل دي ورسره. راځو اوس د ریورس انجینرینګ ټولو ته راځو، چې هغه ټولونه دي کوم چې د پروګرامرانو د خوا څخه جوړ شوي دي، چې تاسې کولی شئ چې د دې ټولو څخه استفاده وکړئ، چې د ریورس انجینرینګ کنسپټونه چې کوي اپلای کوي. په هغه کې خپله ځینې ټولونه دي د انالایزس ټولونه دي، بل د براوسرو دي، بل د آبجکټ سرورو دي، ټاسک اورینټډ ټولونه دي، چې پر دې باندې مفصل بحث ورسره لرو. د دې در مخه چې موږ او تاسې خپله راسو و ټولونه ووایو، دا ټولونه په عموم کې د سافټویر تخنیکونه چې دي پر یو درو بخشو باندې ویشي. یو خپله د دې انالایزس دی، کوم چې انفارمیشنونه په هغه کې چې تبادله کېږي هغه انالایزس دی، چې دا یو څه مغلق ترینه پروسه ده. په دې کې ډېر ټولونه جوړ ستا ورسره، هغه ټولونه بیا حساب پر دغه باندې دی کوم اپریټینګ سیسټم چې زموږ او ستاسې په کمپیوټر کې انسټال وي، دا اپریټینګ سیسټم لا خپله په خبر نه دی چې وشاته دا ټولونه کم کار سرته رسوي. دا ټولونه چې دي ډایرکټ د اپریټینګ سیسټم د کرنل سره په تماس کې دي، یعنې په څه معنا چې تاسې ته دا ټولونه دا رقم ډیزاین شوي دي، داسې درته جوړ شوي دي چې تاسې ډایرکټ د اپریټینګ سیسټم د کرنل سره په تماس کې یاست. په کرنل کې چې کوم سیسټم کالونه دي دې ته ډایرکټ لاسرسی ورته پیدا کوئ. نو دا چې دی خپل د سکیورټي خطرات هم د دې سره شته، چې دا د دې دپاره ټولونه جوړ کړي دي، تر ډېره پورې بیا سپورټ نه دي ورکړي، چې دا خپله د کریکینګو د دې مسلې چې دي هم پر دې باندې وجود یا منځته ورسره راغلي دي. بل ډیس اسمبلیانې دي. ډیس اسمبلیانې بیا په کومو حالتو کې موږ او تاسې خپل استفاده کوو، دا بیا یو وخت موږ او تاسې راولاړېږو د یو پروګرامینګ لانګویج دپاره که چیرې زه ټولونه ونه لرم، زه په هغه حالتو کې زه څه شي استفاده کوم، زه باید څه شي وکړم، د هغه دپاره ډیس اسمبلیانې دي. ډیس اسمبلیانې بیا کوم کار سرته رسوي؟ موږ او تاسې په اول سر کې د پروګرامینګ لانګویجو په منځته راتګ چې نه و سوی، پر هغه باندې مو بحث کړی و چې د پروګرامینګ ژبې چې جوړې سوي دي خپله وشاته چې دي ماشین کوډ دی. د ماشین کوډ چې و چې بیا خپله د یوزرانو د پروګرامرانو دپاره چې و خپله مغلقو دي، بیا اسمبلي لانګویج یې منځته ورسره راوړله. دغه ډیس اسمبلیانې چې بې دي په اصل کې هغه اسمبلي لانګویج تاسې کولی شئ چې خپله بېرته چیش کې لاسته راوړئ. د مثال په ډول زه وایم اپلیکیشن جوړ شوی دی په سی لانګویج کې. سی لانګویج کې چې جوړ شوی دی، سی لانګویج دا اپلیکیشن د کمپایلر په کومک باندې ترجمه کوي و اسمبلي لانګویج ته. اسمبلي لانګویج ته چې ترجمه کړلی، اسمبلي بیا څه کوي؟ ماشین کوډ لانګویج ته یې ترجمه کوي. نو دلته سی لانګویج چې اسمبلي ته ترجمه کړلی، د اسمبلي کوډونه یې تاسې کولی شئ د ډیس اسمبلي په ټولو په کومک باندې چې په دې کې هیګزا ایډیټرونه ورسره شته، د هغه په کومک باندې ووایاست، په هغه کې تغیرات راولي چې ډېر نن ورځ چې د کریکینګ دپاره د سافټویر استفاده کېږي هغه دغه تخنیکونه دي. بل ډیکمپایلیشنونه چې دي دا خپله یو عادي دي چې پر دې باندې به مو اوس بحث ورسره ولرو. راځو
د هر څه تر مخه اوله پلا یو ټول پیژنو د سافت آی سی ای په نامه سره دی. دا خپله سره کم ټول دی. دا خپله په ایم اس ډاسو په دې اپریټینګ سیسټمو کې دی خپله کار یې کوي. دا څنګه سافټویر نه و، دی کرنل موډ ډیبګرونه وو په اصل کې. کرنل موډ په څه معنا، دی د یوزر موډ سره په تماس کې نه و، دی د کرنل موډ سره و. ګورئ موږ او تاسې پر دې باندې په اپریټینګ سیسټم کې بحث کړی و. د اپریټینګ سیسټم چې دی خپله اپلیکیشن سافټویرونه ټوله درته چش کوي، سروایسز یا خدمات درته هغو ته مهیا کوي، یعنې هغه اپلیکیشن سافټویرونه ټوله تاسې ته کنټرولوي، هدف یې دا شی دی. خو د دې سافټویر جوړښت داسې جوړ و کوم چې هغه ډایرکټ د کرنل سره په تماس کې و. د کرنل سره چې په تماس کې و نو اپریټینګ سیسټم به په دې باندې خبر نه و چې وشاته کم فنکشنلیټیان یې سرته رسیږي. د دې ټولو به یو ډېر ښه خاصیت دا و چې د میموري راجسترو کې اوس کم انسټرکشن پروت دی، دغه له تاسې دلته کولی سوی چې په دې ټولو کې مو ریډ کړي وای، په هغه انسټرکشنو کې هلته تغیرات راولي. ضرورت یې نشته چې تاسې خپله په یوزر ویو کې هغه ته کښېنئ چې د دې سپورټ یې تقریبا در دا 2000 پیړۍ پورې شلمې کې خپله منځته راغلی، خو در دا 2006 د اپریل در 3 پورې دی دا سپورټ دا ورکړی و په دا قیمت دی، په کم قیمت باندې چې دی خپله خرڅېدی. وروسته بیا چې شي خپله سپورټ یې ډېر ور نه کړي. اوس هم تاسې کولی شئ چې خپله د ګوګل څخه دا سافټویر ډاونلوډ کړي. خو د دې دپاره ستاسې دپاره تر ټولو مهم مسله دا ده چې تاسې په اسمبلي لانګویج و په میشن چې تاسې ته اپریټینګ سیسټم څنګه کار سرته رسوي په هغه باندې باید تاسې بلد ورسره واوسئ. نو دا بیا هغه ټول دی تاسې کولی شئ چې هر رقم کریکونه هر شیان چش کړي په مات کړي، یعنې د هیکینګ په یو تر ټولو مهم ټول چې دی خپله دغه مو ورسره کېدلی شي چې ورسره واوسئ چې تاسې اپریټینګ سیسټمونه چش کوئ په هغه باندې هیک کوئ. خو تاسې کوښښ مه کوئ چې خپله دا استفاده کړئ. دا د ایجوکیشنل پرپوز لپاره چې دي تاسې ته اوس یادونه مو ورته کړې. بل چې دی د اولې ډي بي جي په نامه سره یو ټول دی، دا خپله یو بل ډیبګر و، دا هم د ده په رقم یو ډیبګر و. دې ته یې خپله دی سپورټ ورنه کړی، خو دا اوس هم ډېر استفاده کېږي. په دې کې هم د میموري منیجمنټ څنګه سرته رسېدل دی، پروسس څنګه دی، پروسس ته څنګه زه پروسس آی ټي ورته سیټ کړم، څنګه ډیټا ورته سیټ کړم، ټوله شیان تاسې کولی شئ د دې ځای څخه چې شي خپله کنټرول یې کړي ورسره. خو یو شی شته، دا ټولونه چې دي ایډیټ ډایرکټ تاسې ته نه درکوي ځینې وختونه. هغه ایډیټ چې دی چې تاسې بیا غواړئ ایډیټ پکې راولئ، د هغه دپاره به تاسې چش کوئ خپله نالج د اسمبلی لانګویج د میشن دا چې سره کم کار سرته ورسره رسېږي هغه به تاسې چش کوئ ورسره مطالعه کوئ، ځکه چې دا خپله یو ډیبګر دی، ایډیټر نه دی چې تاسې هغه چش کړئ اپلای کړئ ورسره. بیا تاسې یو الګوریتم د دې په کومک باندې هم تاسې کولی شئ چش وکړئ، یو تخنیک په کومک باندې چې تاسې هغه ته ایډیټینګ هم ډایرکټ سرته پکې ورسوئ. بل راځو بله موضوع ته خپله ډیس اسمبلي ده. ډیس اسمبلي د سافټویر تخنیکو څخه تر ټولو مؤثره تخنیک چې دی خپله دا د ډیس اسمبلي تخنیک دی، کوم چې نن ورځ ډېر پروګرامران استفاده کوي د دې دپاره چې یو سافټویرونه په کریک کړي. دا د ریورس انجینرینګ کانسپټونه ټوله په کریکینګ پر دې باندې ورسره ولاړ دي. خو د ایجوکیشنل پرپوز لپاره موږ فقط اشاره ورته کوو، دا خپله سرته نه ورسره رسوو چې دا څنګه کېږي، فقط اشاره ورته کوو چې دا یو تخنیک دی چې د دې دپاره استفاده کېږي چې موږ او تاسې یو ریورس انجینرینګ چې شو سرته ورسره ورسوو. راځو د دې مهموالی په کوم حالتو کې خپله دا مهم دی. ډیس اسمبلي په هغه حالتو کې مهم دی کوم چې د یو های لیول لانګویج دپاره یو ډیکمپایلر وجود ونه لري او ته یا داسې حالتو سره مخامخ سئ چې د هغه سافټویر په جوړښت باندې خبر نه یې چې دا په کومه ژبه کې جوړ دی. نو تاسې راولاړېږئ چې څه کوئ د هغه دپاره ډیس اسمبلي استفاده کوئ. ډیس اسمبلي کوم کار سرته رسوي؟ راځو دا یو سټرکچر یو ساختمان په نظر کې نیسو. په هره پروګرامینګ ژبه کې چې هغه سیسټم جوړي سورس کوډ څخه هغه چش کېږي ترجمه کېږي د مثال په ډول ماشین کوډ ته. ماشین کوډ ته که ډایرکټ د کمپایلر په واسطه باندې او که چیرې د اسمبلر په واسطه باندې دا په ژبو پورې اړه لري. خو ډیس اسمبلر کوم کار سرته رسوي؟ دا ستا پروګرام چې چلیږي یا رن دی هغه پر ماشین باندې چالان دی یا پر هغه موږ او تاسو چورته وایو چې پر ریم باندې دی راولاړېږي د ډیس اسمبلرو په کومک باندې د ماشین کوډ څخه ډایرکټ اسمبلي کوډ لاسته درته راوړي. اسمبلي کوډ چې لاسته درته راوړلی اسمبلي کوډ نور نو ته دلته د اسمبلر په کومک باندې بیا کولی شئ چې اسمبلي کوډ ووایه. خو یوه شي ته مو ډېر فکر یې تاسو چې د ډیس اسمبلي تخنیک څخه استفاده کوئ باید په اسمبلي لانګویج په کوډ باندې ښه صحیح بلد ورسره اوسئ، باید اسمبلي لانګویج مو ښه صحیح زده یي. بیا تاسو چې کوئ چې د ماشین کوډ څخه مو اسمبلي کوډ په وجود راوړله نور نو تاسو راولاړېږئ
په اسمبلی لانګویج کې تغیرات راولي د اسمبلر په کومک باندې بیرته ترجمه کوي په ماشین کوډ ته. دا تخنیک تر ټولو موثرترینه تخنیک دی، نن ورځ ډیر استفاده کوي. یعنی ایرانیان چې خپل نن ورځ د آی ډي ایم د دې لپاره کریکونه جوړي، خپل دغه تخنیک څخه دی ډیر استفاده کوي، ځکه چې آی ډي ایم چې دی په اصل کې داسې نه دی چې موږ وایو چې اوس د ډیکمپایلر په کومک باندې به دی چې شکو راولاړ وسو خپل کوډ به ټول سورس کوډ به په وجود راوړي. د دې ریورس انجینرینګ تر ټولو سخترینه کار دی، هغه په دې خاطر چې دا په یوه ژبه کې جوړ شوی نه دی سافټویر، نو دا مختلفې سره میکس کړي یو ماډل چې دی د یوه ژبه کې جوړ شوی، ډیزاین په بل کې شوی، نو دا دی بیا چې کړي سره انټیګریټ کړي. نو په دې اساس باندې ډیکمپایلر ټولونه چې دي دې ته کمزوري دي. نو موږ او تاسې د اسمبلی تخنیکو څخه په داسې حالتو کې استفاده کوو چې ډیس اسمبلی تخنیکونه چې دي زموږ سره دغه کومک سرته رسوي. نو د دې لپاره موږ مختلف ټولونه ورسره لرو چې هغه د هیکس ایډیټور په نامه سره ټولونه دي چې تاسې به دوی مطالعه کوئ. دا په هغه حالتو کې استفاده کوو کله چې موږ او تاسې راولاړ شو خپله دا سیناریو ته راځو، په دې کې مو د ماشین کوډ څخه مو اسمبلی کوډ لاسته راوړلی. اوس نو اسمبلی کوډ چې کوو د دغه د ایډیټر په واسطه باندې وایو، په دې ایډیټر کې بیا موږ ایډیټ هم کولی شو چې ایډیټ مو کړلی بیرته یې کمپایلوو، یا کمپایل خو دلته نشته، اسمبلر شته. اسمبلر چې کوي اسمبل کوي دا کوډ و ماشین کوډ ته، ا دی چې کوي ترجمه کوي، ترجمه یې چې کړلی ماشین کوډ ته. نور نو دا سافټویر چې دی چې مخکې بیا پروډکټ کې و دا شان درڅخه غوښتل، اوس هېڅ هغه شی نه درڅخه غواړي چې دغه د کرکټرونه یو تر ټولو مؤثره لار چې ده چې هېڅ اپلیکیشن نشي کېدلی د دې څخه خپله تیر سي، هغه دغه یو تخنیک دی. سره د دې لپاره مختلف ټولونه شته چې د هیکس ایډیټر په نامه سره ټولونه ورسره شته. ځینې ټولونه بیا دا رقم ټولونه دي لکه W2DASM، دا ټول به تاسو اجازه نه درکړي چې ته ډایرکټ په هغه کې ایډیټ راولې، تاسو ورته متوجه یاست. دلته د اسمبلی کوډ دا دی درته جوړ دی. اوس نو دغه د اسمبلی کوډ کې چې څنګه پوش اپریشن سره رسیدل دي، څه رقم انیچ دي چې انیشلایز کوي خپل رجسترونه، څه رقم میموري لوکیشن نور ته مشخصې. په دې باندې باید تاسو د اسمبلی لانګویج شخصي بلتیا ولرئ، بیا نو تاسو د ډیس اسمبلی تخنیکو سره ډیر صحیح کار کولای شئ. چې دا خپل دې لپاره یو چې شتي دا W2DH ټرم چې دی خپل یو اسمبلی ډیبګر دی چې تاسو کولای شئ چې ډیبګر کې بیا هغه کوډ ټول په و ایډیټ چې دی ډایرکټ تاسو نشئ کولای، خو بیا کولای شئ د هیکزارډ ایډیټور په کومک باندې تاسو کولای شئ چې هغه کې بیا ایډیټینګ هم سره ورسوي. دا اټینشن یو مهم مسله تاسو ته ویل، دا ریورس انجینرینګ کې چې کوم په دې لیکچر کې موږ تاسو بحث سره وکړلی، دا ټول هغه تخنیکونه چې کوم چې موږ د تاسو د ایجوکیشنل پرپوز لپاره تاسو ته ویل شوي دي. نو تاسو کوشش مه کوئ چې پر ځینو سافټویرو پر دې باندې اپلای کړئ، ځکه چې دې ته کریکینګ ویل کېږي او دا الیګل دي. بل راځو موږ او تاسې و د سافټویر تخنیکو ته چې په هغه کې یو د ډیکمپایلیشن تخنیک دی. پر دې باندې دوو تخنیکو باندې مو بحث وکړلی چې په یو د انالایزس و او بل مو ډیس اسمبلی مو ورسره وویله. اوس راځو ډیکمپایلیشن ته. ډیکمپایلیشن سره کوم یو تخنیک دی، تر ټولو اسانترینه تخنیک چې دی د های لیول لانګویج لپاره چې استفاده کېږي هغه دغه تخنیک دی چې نن ورځ موږ او تاسې په راتلونکي ویډیو کې به د دې خپل عملي ویډیو به ورسره ولرو، عملي کار به ورسره ولرو په ډاټ نیټ او په جاوا دواړو کې، څنګه کولی شو چې دا چې کوډ ډیکمپایل کړو دغه کوډونه ورسره. په دې کې راځو اول پلا د جاوا سټرکچر ته راځو. جاوا پروګرام سره کوم رنیږي، که موږ او تاسو ورته متوجه اوسو، جاوا پروګرام چې مو ولیکي د کمپایلر په واسطه باندې هغه چې کوو ترجمه کوو یو چې شته و بایټ کوډ ته چې دلته کمپایلر پروت دی. د بایټ کوډ څخه وروسته بیا انټرپریټر پروت دی چې دا بایټ کوډ جمله په جمله هر پلا چې کوي انټرپریټ یې بیا ماشین لانګویج ته ماشین یې بیا چې کوي په پیږي اجرا کوي. اوس د دې سټرکچر دلته مد نظر نیسو، دا سره کم جوړ دی، دا زموږ او ستاسو کوډ دی. راځو دا کوډ در کوم مرحلو تیریږي، لکسي یا لیکسیکل انالایزر چې دی یا سکینر چې دی د دې څخه تیریږي. دلته انپوټونه چې واخیستله یعنی دا سره کم ساینټکس باندې جوړ دی، دا ساینټکس ټوله ترجمه کېږي. دلته داسې یو معنا لري چې دا یو خپله کمپایلر دی چې هغه خپله دا کوډ چې کوي کمپایلوي. هدف یې دا شی دی چې تاسو ته یو بایټ کوډ په وجود راوړي. بایټ کوډ چې په وجود درته راوړلی، د بایټ کوډ خو نو دلته زموږ ستاسو دپاره په دې ځای کې د ویلو نه دی، باید یو انټرپریټر په هغه ځای کې موجود دی چې هغه انټرپریټر زموږ دپاره د کوډ اپټیمایزیشن لپاره کم کار سرته رسوي. دا یو پروګرام سو، دا بل پروګرام سو. تر دې مرحلو چې ټول راتېر سو، بیا نو په هر
ماشین کې چې موږ او تاسې رنو هغه ماشین کې دی چې کېږي ډایرکټ راته رنیږي. خو ریورس انجینرینګ بیا کوم کار سرته رسوي؟ دی بیا د ډیکمپایلیشنو ټولونه ورسره لري. په جاوا کې اوس بحث ورسره کوو چې په جاوا کې کوم د ډیکمپایلیشنو ټولونه شته. هغه بیا کوډ تاسو په لاس کې ولرئ، د دې کوډ څخه یعنې د بایټ کوډو څخه ته څنګه کولی شئ یا د ماشین کوډونو څخه نه کوو، د بایټ کوډو څخه څنګه کولی شو چې موږ او تاسو چې شو وکړو دغه سورس کوډونه په وجود راوړو. هغه بیرته دا مرحله چې ده چې مخکې طی کړې وه بیرته یې د سره څخه بیا چې کوي طی کوي، یا بیرته تاسو ته کولی شئ چې دا چې شي وکړي خپله کوډونه یې په وجود راوړي. ډیکمپایلیشن چې دی خپله د یوازې د دې ټولونه چې دي د مشخصو ژبو دپاره جوړ شوي. د مثال په ډول زه غواړم د جاوا دپاره ډیکمپایلیشن سرته ورسوم، د هغه دپاره جلا ټولونه شته. که د ډاټ نیټ دپاره غواړم د هغه دپاره جلا ټولونه شته. خو ډیس اسمبلي طریقه چې یې بدله لکه څنګه چې موږ تاسې مخکې بحث وکړلې، هغه بیا داسې طریقه ده چې ماشین کوډ دې په هره ژبه کې چې د هرې ژبې څخه چې ته رسېدلی یو ماشین کوډ ته، یعنې دا په لاس کې ولرې، د هغه څه ته څنګه کولی شې چې ډایرکټ ته اسمبلی کوډ لاسته راوړي، په هغه کې ایډیټ وکړي، بیرته یې کمپایل کړي او ماشین کوډ ته څنګه مو خلاص نو هغه طریقه چې ده پر دې باندې هم اپلای کېږي. خو دا طریقه پر هغه باندې نه اپلای کېږي ورسره. هغه تخنیک ډېر قوي تخنیک دی. راځو په جاوا کې ډیکمپایلرونه ورسره پېژنو. جاوا کې مختلف ډیکمپایلرونه ورسره شته. یو کمپایلر دی چې دا کوډ ترجمه کوي، بل ډیکمپایلر دی چې بیرته و سورس کوډ ته رااړي. چې د هغه دپاره موږ او تاسې خپله ډیکمپایلرونه چې دي د کلاس کرکر په نامه سره یو ډیکمپایلر لرو، ډي کیفې پرو په نامه سره لرو، سورس اګین په نامه سره لرو، او مختلف نور ډیکمپایلرونه ټولونه موږ سره لرو. چې دا هر فایل چې دی ځینې د ډاټ جار فایلو څخه تاسو چش کوئ کوډ راباسي، ځینې بیا د ډاټ کلاس څخه یې راباسي، چې هر یو ځان ته مختلف فنکشنلیټیانې ورسره لري. چې دا کوډ دا چې دی نور ټوله د یو ساده لکه تاسو چې یو پاور پوینټ پروګرام استفاده کوئ، دا ډیکمپایلرونه هم په دې شکل باندې اسانه دي جوړ دي. دغه یو مثال یې تاسو راوستلی دی چې د کلاس کرکر 2 په نامه سره دی. دا یو اپلیکیشن دی، په دې کې تاسې هر وخت اول پلار راځي یو هغه کوم کوډ چې تاسو په لاس کې ولري یا جار فایل چې په لاس کې ولري، تاسې هغه چې کوئ ورته امپورټوئ. په هغه په دې ځای کې تاسو ټوله کوډ لیدلی شئ د خپل جار فایلو ده. بیا تاسو چې کوئ دی ثبتوئ په ډاټ جاوا فایلونو په نامه سره چې په ثبت مو کړلی، نور تاسو سورس کوډ ټول چې کړلی په لاس کې مو سو نور ټوله سورس کوډ چې دی ستاسو په لاس کې سو. خو تاسې ته دغه ټول چې دی یوازې د جاوا دپاره کار کوي، د ډاټ نیټو د دې نور ژبو دپاره کار نه درته کوي. او تاسو کولی شئ دغه ټول چې دی د ګوګل کې سرچ کړئ، د هغه ځای څخه یې ډاونلوډ کړئ. دلته لینکونه هم تاسو ته مو ایښي دي، کولی شئ د دې لینکو څخه هم استفاده وکړئ، دا ټولونه چې کړئ ډاونلوډ کړئ. بل د دې دپاره موږ او تاسې خپله د جاوا ځینې کمپوننټونه د کرکر 2 یو دوم ورژن دی د دې سافټویر ده، په هغه کې د ځینې کمپوننټونه هم د ځان سره لري. یو خپله ډیکمپایلیشن سرته رسوي، ډي اسمبلیشن سرته رسوي چې تاسې د جاوا اسمبلی کوډ ولري، هغه دی تاسو ته چش کوي. د مثال په ډول ماشین کوډ دی، هغه ډایرکټ تاسو ته اسمبلی د جاوا کوډ لاسته درته راوړي. یعنې دغه مختلف کمپوننټونه نور هم تاسو ورسره لري، فایل ویورونه ورسره لري چې تاسو کولی شئ چې دا د کمپوننټونه دي دغه کرکر 2 په نامه سره چې دا سافټویر دی، یعنې په دوم ورژن کې دی دغه ځینې کمپوننټونه نور هم ور اضافه کړي دي. مخکې ساده ډیکمپایلر و، وروسته چې دا دوم ورژن دا یې منځته ورسره راوړله، ډیس اسمبلر یې ور واچوئ، فایل ویور هم دی چې په دې کې تاسو ته حتی سټرکچر د اپلیکیشن د مکمل ورسره چې کولی شي وویلی شي. په څه معنا کم پیکیجونه لري، په کم پیکیجو کې سره کم کلاسونه تاسو ورسره لري، دا ټول تاسو کولی شئ چې ویې کړئ دلته. دا خپله د دې فیچرو باندې دی چې موږ او تاسې دغه کلاس کرکر 2 سافټویر چې دی دا ډېر ښه فیچرونه هم درته لري چې تاسو کولی شئ مکمله پروژه چې د هغه خپله ډایرکټ واړوئ، یو زیپ فایلو ته هم مکمل چش کړئ، ډیکمپایل کړئ، زیپ فایل ځینې جوړ کړئ، زیپ فایل ایکسټراکټوئ، بیا نیټ بین وجې ته چش کوئ، ورته اډوئ. یو ښه انټرفیس لري چې هغه انټرفیس یې کوم کار سرته درته رسوي چې دا نه دی چې تاسو کمانډ لاین د دې اپلیکیشن څخه استفاده وکړئ، یا ډرګ بټنونه دي لکه پاور پوینټ پروګرام چې تاسو ته جوړ دی. نو دا مختلف نور فیچرونه موږ سره لري. تاسې په راتلونکي سیزن کې به انشاءالله موږ او تاسو پر دې باندې یو بحث ورسره ولرو چې څنګه کولی شو چې دوی خپله ډاونلوډ کړو، استفاده یې کړو ورسره. بل دلته دغه لینکونه تاسو ته مو ایښي دي، دغه لینکو څخه کولی شئ استفاده وکړئ چې په دې کې د دوم ورژن تاسو کولی شئ پیدا کړئ.
چې د دغه ویب سایټ څخه، او بل د بریج په نامه سره خپل یو سافټویر دی چې هغه تاسو کولی شئ چې خپل پیدا کړئ چې د ډیکمپایلیشن مرحلې ټوله چې کوي سرته ورسره رسوي. بل څنګه کولی شئ چې په ډاټ نیټ کې یو ډیکمپایلیشن سرته ورسوو. د دې لپاره ډاټ نیټ چې دی خپل مختلف ټولونه جوړ کړي دي چې د هغه څخه یو ریفاکټور په نامه سره یا ریفلیکټور په نامه سره موږ او تاسو یو ټول لرو چې دا خپله پیډ دی، یعنې د دې شورز دپاره تاسو ته اجازه درکوي چې استفاده ځینې وکړئ، بیا به تاسو چې کوئ خپله هغه نسي کولی استفاده کړي، بیا به څه اندازه پیکیج چې ورسره لري دا پر هغه باندې به ځي، پیسې به ورکوئ، بیا تاسو کولی شئ د دې ټول څخه چې وکړئ استفاده وکړئ. د LILS یا خپله LSP په نامه سره دی یو سافټویر چې دا فری دی، کولی شئ استفاده ځینې وکړئ. بل د تیلریک ډیکمپایلر په نامه سره دی، دا هم کولی شئ د ډیکمپایلیشن دپاره چې کوئ استفاده کړئ. خو په جاوا کې چې دی تاسو عموم کې ډاټ جار فایلونه لري، په ډاټ نیټ کې تاسو ډاټ DLL فایلونه لري. نو تاسو ته دغه ریفلیکټرونه چې دي چې تاسو که چیرې راولاړ شئ خپله ریفلیکټور ته د جاوا یو فایل ور واچوئ، دی اول پلا ګوري چې آیا دا اپلیکیشن په ډاټ نیټ کې جوړ دی که په جاوا کې. په جاوا کې جوړ دی نه درته ډیکمپایلوي، که په ډاټ نیټ کې جوړ دی ډیکمپایلوي، دی اول پلا چیکینګ سرته رسوي. دې شان ته مو ډېر فکري. دا د ریفلیکټور چې دی خپل یو مثال دی. په سی شارپ کې چې موږ او تاسو خپله دغه مختلف فریم ورکونه هم د ډاټ نیټ تاسو سره لرو چې دا خپله جوړ په کوم فریم ورک کې دی، دا هم تاسو کولی شئ چې خپله چې کوي د دې په ډیکمپایلیشن ټول په واسطه باندې خپله لاسته راوړي ورسره. دا اپلیکیشن دی، په دې کې نیم سپیسونه ورسره لري، پیکیجونه چې په جاوا کې لرو دلته نیم سپیسونه دي. فارم دی په نامه سره یو فارم دی، په هغه کې مختلف فنکشنونه موږ او تاسو ورسره لرو چې هغه د ډیسپوز په نامه سره یو فنکشن دی، د ډیرایو ټایپ په نامه سره دا مختلف ټایپونه بیا ډیرایو شوي دي. دلته بټن 1 په نامه سره بله فنکشن ده. تاسو کولی شئ چې شي وکړئ دا خپله ټوله ډایرکټ ووینئ د کوډ، که څه هم دا ټوله کمپایل شوي تاسو د دې ټول په واسطه باندې بیرته کولی شئ دا چې کوي ډیکمپایل یې کړئ ورسره. بل LSP په نامه سره چې دا ټول دی دا هم تاسو ته د فری دی، خو د دې او د دې ترمنځ فرق دا دی چې دا خپل مخکې مې هم درته ویلې چې دا تاسو به چې کوئ دا به رانیسئ، پیسې به ورکوئ. د دې شروع دپاره فری دی، وروسته بیا پیسې ورڅخه غواړئ او دا مکمل فری دی، د دې استفاده کولی شئ. نو په دې لیکچر کې راځو موږ او تاسو خپله ریورس انجینرینګ مو زده کړئ چې ریورس انجینرینګ څه ته ویل کېږي، خپله د څنګه کولی شو ابستراکشن ډسکوري سرته ورسوو، د کومو تخنیکو د سافټویرو څخه استفاده کوو چې دا سرته ورسره ورسوو، چې په هغه کې مو دوه تخنیکونه ورسره ویله چې یو خپله د ریورس انجینرینګ و بله ری انجینرینګ و. بیا مو دا ویله چې څنګه کولی شو چې د سافټویر کې موږ او تاسو ریورس انجینرینګ سرته ورسره ورسوو، چې په هغه کې مو د تخنیکونو د سافټویر باندې بحث وکړلی چې هغه پر درو بخشو باندې مو ویشله چې خپله د انالایزس و، بل پر څنګ باندې ډیس اسمبلي و، او بل ډیکمپایلیشن ورسره، چې پر دې هر یو مهموالی مو مطالعه کړلی. که کوم پوښتنې کولی شئ را سره شیر یې کړئ. نور نو ښه وخت درته غواړم، ښه درسونه.